نو موږ ډیر زړه کوله چې د 500 کال شاته په 500 کال کې ټاک باندې بدال کو نه تنه د سیمه له هیوادونو سره بل کې لړېوالو قدرتونو سره زانو نسیالکو په دې معمول خبرو معمول سیاستونو کاته پورته سپکو سپور په دې چې نه کیږي د کار وخت ما ته ګلمن منظور پښتون او احمد او محمود په دې باندې وشل دا اېس من په دی واخ زای نه کوم کڅو کوه منظور پختن من غوایز من غرور ده کڅو کوه ګلمان من غوایز من غا تال د زمو نږدې ملګری دا شهید ده او نن سبا نشته رب العالمین سره حساب د من دعا او تکو چې الله تعالی جنت نصیب کی کچیر ته ګلمان و د خلک جنت تزيد من غ بانه په ندرني کې جنت تنګی کې نه په دې من جایلا لاسه نزی دا ټول هغه څه دي چې من ته د نفاق او د بدبيني په خاطر را مخته کړی دي چې مونږ خپل وخت په دې باندې ضایع کولې مونږ په نړیوال اقتصاد او په نړیوال سیاست نه غږیږو ولی مونږ لری نه ګورو ولی مونږ د افغانانټ کی 50 کیلومتره سړک ته خوشاله ګوندستان په سالی ريسورساتو نو کې کی څل کیلومتره سړک جوړ کړي نه نړیوال نلیو... ریکارډ جوړ کړي مازی مونږ کنن سل کیلومتره سړک نه جوړول کم اس کم لاس کوله باید خپله دی, دی جوګه شو چې په سالی ريسورساتو کې کی 50 س... کیلومتره سړک جوړ کړي پنځوس کیلومتر معنی دی ورایي سل کیلومتر 10 کیلومتر سره جوړ کو څه فکر کوي چې په افغانستان کې په ټولو ولایتونو کې په متواتر ډول په متوازې ډول بي سړکونو جوړول روان دي ورایي بشل کیلومتر په سالور در ولایتو سره کو نه سي نو د میاست شپږ سو کیلومتر څه فکر وکړ چې په یاو کال کې مونږ ونیو 30 کیلومتر سړک جوړو نو ونی موږ 200 کیلومتر سرکونه چې موږ جوړ کوو په لاس او کالو کې دواو یا 200 کیلومتر سرک موږ جوړو نو ټول افغانستان په سرکونو په خلشو راځي موږ په یو طرفا سرکونه باندې اکتفا نه کوونې کونکو د کابل قندهار سرک جوړیږي موږ په خوشحالي ورته کوو د دی دې ترڅنګ د یو بل سرک وغوښتن چې هم موږ بوج راځي کپمو مالیه راځي د موږ مالیه بخکار چې موږ ته په درته سرکونه جوړیږي کله چې په هواډ کې سرکونه جوړ شول معیاري جوړ شول سټانډرد جوړ شول د تکارونو مخنیول کې منګ د انسانانو ارزخ بیا ته پیژنو تاسو باور پر خدای وکي په لوګار کې او کور ته خبرګي جنازي راغله دواړه ورنۍ دي دوا بچی اطمینان پاته شي او تیا وستازا واده کړی د اتمی استو و می استه کیږي نار کورسه کې چا کله واغ ولایت ټول تفسيروس ستر ګشل منګ به ددارسه پیخ مخنیوای هم کړي تفسيروس ستر ګشل منګ به ددارسه پیخ مخنیوای هم کړي د سروش سروش سار غړن مونږ به دا چې په خو مخني وای هم کړی د سروش سروش سار غړن مونږ به دا چې نو باندې څنګه چې زما غاښ ته ووابل نه فرغه وخت اوازه نکاسه نه ته ورته نو چیسته خゼ زصه خبرې مونږه غړن صاحب هم ښا نو په 2 فبراير له دې فکر په پا کاردا پاکستان دومره هوا نه ده چې موږ پغه خبري وکاغه ته به دعا دا دا کو چې پروردګار په قرضونه کې برکات واچي امين او هرڅه دا کولی حورتی موږ به تر واخل موږ خو دې پیسې مالکانی موږ هر څله روبل مهمه خبره ده چې موږ پاسري علومه کې ډېر ستر لاس کوه سري علوم چې څنګه نوم دغه سیاسي جوړکو وس په پا پانتون کې انجینر راجګی د چاریکارو په سیمټو خبره کوي چې دا په څومره حرارت کې خجوش کوي ورو ورو اوس د سیمټو داور تیر شوای دا د تزورات نسته ز د چاریکارو په سیمټو باندې وغوګي راسه په دې باندې وغوګي چې موږ څنګه کولای شو چې د سی او ایب جوړ کو چې لکه اعلان ماکس غونډه هغه په کال کې 15 159 میلیارډ ډالر بچات کوي 159 میلیارډ ډالر دا د کوشته پی د خانال د 15 پنز... نوی ځل چې پرخوا لایوار کینو 15 مليارد ډالر کې ګراځي منګه د کوشته پی کانال ته څنګه څنګه په ټیکنالوژي باندې د 30 اختراګان یو کو د 300000 کو چې صباح یو څوک آیفون جوړی موږ تر آیفون خ موبایل جوړ کو یو څوک ټیسلا موبایل جوړی موږ لا ټیسنا نه جوړو نو مېس لاہور ته جوړ کو کماس کم هرڅ چې د افغانستان پیسې بو دی جاو سرمایه ده نورنړی تزيد نورنړی باندې مصرفي ګمون پخپل سره څنګه وکول شي چې صاباتی امریکا دی رئیس جمهور مخکې زمنګ د هواد یو سفراتوي او اغنه بغیر ناممکنوي ژوند د نتريګ مجبور د افغانستان تولیدات استعمال کړي لکنن جاپان چین هندستان او نورنړی چې په اقتصادي ډګر کې موټرونه جوړوي په زر ډالر او ت तमामي ګمون په 50000 ډالر او بیا لوګ ډالر اخلو ا تا د س موتور شته چې دغه بیا تر 130000 ډالر پورې رسیدي مونږ څنګه کول شو چې افغانۍ استحکام پیدا چې مونږ څنګه کول شو چې د بانکونو په افغانستان کې بانکی سیستم دومره خراب بچته کله په بانک کې پیسې داخلي کینو باورې نه چې د پیسو زما خپل دي زکه جګړو د حکومتونو د نظامونو بدلون عدلون بدلون دا سیستم دومره ټکنای کړل د چا هر څوک په پیسې په خپل کور کې ساتي تر څو چې پیسې بانکونو ته لاړ نشي د بانکونو سیستم یې یارې نشي په هر کلیو کور او په هر ولسوالۍ کې د بانک د سیستم د پیسو د استخراج د پاره د پیسو د برته جمع کول د پاره مونږه لاین سیستم نه لرو نو بانکی سیستم هیڅ کلرښ نه کوي کله چې په نړۍ کې په هوادونې کې بانکی سیستم نه وي دغه د هوادونې اقتصاد رښنه سکولای مونږ نور بانکونه خو پریکد چې هتا د افغانستان په مرکزی بانک باندې هم باور او اعتماد نشو کولای تاسو لاشه په افغانستان کې په سلو کې 29 فیصده بانکی کارتونه لریږه هم د د ولایتونو د مرکزونو نه بغير پولسوالي کې هیڅ څنګه لري د څنګه نشته نو امدی علایته د برق نشته دا, دا کچیرتمنګ برق درلودل نو موږ پولسوالي کې په کلو کې په بانډو کې په هر خار کې بانکی سیستم درلودلای بانکی سیستم دوا ګټل لري او خدای افغانستان د بانک نوٹونو په زړه کې د هغه د کافيات مل منځوڑل کې ډیر همکاري کې وزکه د یار سړی په جب کې کارت پروت ده صودا خپل بانک کارت والا سره د بانک سیستم ماشين د کارت ورکیا معلوم مقدار در نه کټکوي دوی مګاټه بيداش چې د بانک خاوندان با په افغانستان کې د خلکو په پیسو باندې خه بهترین اقتصادي پروژه uh, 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 شروع کی چې دا اقتصادي پروژه به ټوله افغانانو په گاټه باندې وي اوس په افغانستان کې کته کو راخلن او تا باندې یو کور 500000 ڈالر قیمت لري هیڅ څوک دا واس نه ریسپانزو 500000 ډالر باندې کور واخلې کچیر ته د کورونو سیستم د موټرونو د نورو ګرانبیا شینو سیستم په خښتون باندې سی یعنی میاشتوار کا پوکالو با نه باندې باور او اعتماد را باندې تشه زدي 1 لک ډالر کور اخستلې شم په کال کې به 15000 ډالر ورکوم چې په لاس او کالو کې ز کاولې شم هغه کور خپل ملکیت وګرځوامه نو کداغه سیستمونو شروع سی هم په افغانستان په اقتصاد باندې خاصارو کې هم په افغانستان را پورته شي هم زمونږ پیسې د کورونو په جای کله مګران خوري کله غلران و هي کله هم به د غلا کاچ راټیټه سیستم په کمپیوټرايزي سی. ار سړای بلارشیپ بانک به خپل پیسې کېږدي شیخ حضرت لاند مثال در کوم کچیر ته تا تاسولار شي ډیر یو لره پر تاسوما کې او کله محاصره کوي په دې کله کې سل کور داسل کورونه سل کور په سل کې ته نغدي زیوراته او پیسې راوبسته باور کړي ولادت بسته او خار په دې باندې دی جوړیږي په یو پر لره پر تاسوما کې اما دا خلق مجبور دي په ملیونونه ډالره پاسندخونو کې زير مکلی دي 2.9 مليونو ډالر سره زارې په کورونو کې پسندخونو کې خېل چې یا نیمځیتو ودونو تزین او زنانه یا چینو راغدي د بخاطر نه استعمالې سې ودرې زارې نشي نو تاسو باور په خدایو کې چې دغه اقتصاد به مدوم رزه او چات سي افغانان سره نہایت زیات پیسې دي ګوره من چې کله بازګران خپل کښت اخلي هغه کغنم دی کجوار دی کوربشه که د کهار شیدا هر تجارت هر په شهره مزدوری چکوې دوی د پیسې یو کال نه تر بل کال په خپل کور کې ساتي کچیر ته دغه پیسې په بانک کې کېږي د بانک مالک یو خامخه یو فروفیصوره دی یو اقتصادي د دغه سړی په پیسو کولې چې تجارت کوي د افغانستان د پرمختاک د پارا امب د دې سړی پیسې خواندی وي هم بزړیږي نام نا به مګینه خریان به دغلا خطر کموي هم به با د بانک مالک په دې باندې بهترین پروژې په افغانستان کې په کار واچوي نو د دې دپارقه کمپاین په کار ده د دې دپارقه بانکونو سره خبره په کار ده د دې دپارقه ځهنیات جوړول په کار ده د نړۍ هیڅ حیوانات نشکوالې چې په आवाज ته وغي نظامونه پرمختګونه و کی پرمختاک په هغه څه با... آ... کی کی و ا سرات کې کېږي چې حکومت په ملت باندې باور لري او ملت په حکومت باندې باور لري. لافغانستان د باندې چې هر هوا تلار سي بانکي سيستم ډېر پیاوړی او ډېر پرمختللې ده په افغانستان کې د بانک په ځای صرافان رښت کړی دا صرافان د دې په ځای چې ملت ته خدماتو کوي خپل جیبونو ته خدمت کوي او خپل کلچ دي خپل جیبونو ته خدمت کوي یاو دام دا صرافان له تاوان سره مخ کیږي. نو د افغانانو په لکونو ډالر لخوا ور سره خاوري کې حاضر دي او دا هم صرف لاړ لمنځو ته ام د افغانانو پیسې لمنځه لاړل نو دغه چا چې ل سراب سر پیسې چې دا په څلو کالو کې خپل ګټنه سره څه وای زکه دا یو چانس او حالاته څلار شپ افغانستان کې بهترین کاروبار نند سرافې دا تاسو لا شپ بهترین کاروبار د سرو زارو ده ولی څدل ته خالک په بانکونو باندې باور نه لري نو تر ټولو زیات مهمه مونږ ته بارق ده بارق ده بارق ده بارق ده بیا سره كن دي بیا نورې پروژې دي السلام علیکم ورحمت الله وبرکات ډېره مدنه جنرال سي